ټول قام چې روان په ورانه لاره شي ته ورسره هم په دغه لاره ځه او تلل که د زړګی ورسره نه غواړي شاته پسې ورو ورو په قلاره ځه او په اسلام باندې د خپله سره تیر یو چې د مال خبره راشي په شا کېږو او په حجونو تبلیغونو ډېر مین یو خور چې خپله برخه غواړي خفه کېږي ستاسو کور کې امن دی مزې کوئ دلته مو د وسپنو باران وکړو او تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ موږ په زمرودو کې تاوان وکړو او ته مې یار نه شوې ټول کلی مې دشمن شو عجیبه غوندې عمل را سره وشو د ټول عمر کړاوونه مې سین یوړل د شیطان په شانې چل را سره وشو او ستا د نازونو اداګانو لوګې ستا د نری نری خندا به وشم د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به وشم او ای پښتونه ای جاهله مسلمانه ته به څو پورې د غیرو ګوډاګې خپل پردي کې امتیاز کولی نه شي بس خواصې د ړانده د لاس غرګې او حق اخیستی نه شو حق په سوال غواړو چینګې خولې ګیلو له پیدا شوي یو او تل به د غټانو چاپلوسي کوو موږ شکریو له پیدا شوي یو او پشته وطن کې څه بې وسه ورځې شپې کومه د وچ کیکر د ونې سوري ته دمې کومه د ګلستانو غونچې د ګلو ګلچینانو یوړې حیران ولاړ یم د ګلونو جنازې کوو او دا پکې یو روماني شعر چې داسې پیمانه د حسن چرته ده څوک چې پې د یار د ښایست تولو کي ستا لشې لشې ازغې ازغې باڼو باغ ته لکه څوک د غنو شپولو کي او وخت سره بدلیږي تقاضې د وخت نن په منبر نوی بیان شوی دی او مخکې امریکا زمونږ خپله وه اوس د خیر روس مسلمان شوی دی د رشوت په بیمارۍ چې اموخته شي هغه بیا د سکرور نه رشوت اخلي او خدای دې څوک په دې مردار عادت نه کړي رشوت خور د خپلې خور نه رشوت اخلي انسانان واړه د یو کاله کوړمه ده غټ او کچ زمونږ د ذهن پیداوار دی او دا چې څومره ناپوهي پسماندګي ده بل څوک نه دي دا نظام یې ذمهوار دی او چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي ګرانه زه به د چړو په څوکو درشم او ته چې ما پخلا کوې څومره مزه کړي کله کله درنه ځکه مرور شم او ګرانه یاره څنګه به مې یاد نه یې څومره احسانونه دې راپورې دي ته د نورو خلکو غوندې چېرته یې او که نه دا ستا خبرې نورې دي او یو غل هغه وي چې راشي په تیاره کې په غلا راشي کور ته هلکې سامان لوټ کړي او بل غل هغه وي چې موږ منتخب کړو هم مو لوټ کړي او مو ځان ته پسه لوټ کړي او که لوی ډاکټر شي یا مفتی شي نه څه که انجینیر یا ساینسدان جوړ شي د علم زور به دې اله ومنم د هر څه مخکې چې انسان جوړ شي او د دشمن چړې مو شوې په مرو پڅې مو نه کړي اتفاق طرف ته هسې او په هر حال کې درد زمونږ مقدر دی که د ښې ډډې لولې او که د ګڅې ما خپل کمې د مور دي که د پلار مې دي خپل کمې د مور دي که د پلار مې دي تلې د کمرو غورځولی یم او زه د عام ولس شکر ګزار یم ټولو په سرونو ګرځولی ستا خوښه ده ما خو وایي چې نه دي شو که نه او بیا مې لیکلي چې برید مې تور دي خو د سر ویښته مې سپین دي او زما برید زما د سر نه کشران دي او مودې وشوې زه لا هغسې ماشوم یم خو همزولي مې زما نه مشران دي او په یو حال کې مې خوښه دوه رنګینه د ملګرو پرېږدم بریتو کې تور او سپین په زور ترېنه وباسم او چې کله په مقدار کې سپین د تور نه سیوا شول نو سپین به پکې وي او بیا به تور ترېنه وباسم او حسد لمبه کړي ایره کړي یو عمر له د نورو په سپرلو سوځو او موږ خپل غمونه دومره نه سیزي څومره چې د بل په خوشحالو سوځو او بله قطعه ده چې چرته چې انصاف مینه یووالی وي هلته په یو بل د خلکو زړه سوځي او دلته کې د ظلم تنور ګرم دی ځکه خو د وچ سره لامده سوځي سم تا پسې جړېږم خو لږ لږ د نارنج په شان زیړېږم خو لږ لږ او څنګه چې ما ته لږه لږه را یادېږي زه به هم درته یادېږم خو لږ لږ او خو نیولی شم چې ستا په کوڅه وړم په شا وګورم ودرېږم خو لږ لږ او ملا مې ټیټه ویښته سپین شو خوله کنډاسه خو بیا هم در نظارېږم خو لږ لږ او ستا د یاد ګوره وریځ مې په سر ګرځي لکه واوره ویلې کېږم خو لږ لږ او یوه ورځ به ټول سراج له دنیا لاړ شم
مودې وشوې چې مړ کېږم خو لږ ډېر ښه یار دا زما هم خوښ ډېر دی ښه دی